الله الرحمن الرحيم. باب من قال ان الايمان هو العمل لقول الله تعالى وتلك الجنة التي اورثتموها بما كنتم تعملون. عنوان دیکھ دی من قال ان الايمان هو العمل. ایمان عمل نم دے دادان مائے ناشنا عمل گوا چا عمل تے ایمان ہوئے. ایمان دو قسم دے, دے یو تعلق عقیدے سر دے و دے بل تعلق عمل سر دے. نو ایمان دا عمل اگا مستقل یو عمل دے. قرآن مجید کے مان زبان دے استعمال و اطلاق دے ایمان کر دے. قبلہ چکل بدل اشوان سوال پیدا کی دو چی دا کمخ کتا سو منزو نکلی دی دے منزو نبسک گودا و بربادی. قرآن مجید اللہ جواب کر دے وما کان اللہ لیدویع ایمانکم. اللہ دا سنت جستا سو منزو نبرباد کی استعمال ہوئی. دا استعمال چکم دے دلتا کی دا ایمان دا پا عمل پا دا لحاظ مانے کی. حافظ ابن حجر اسقلانی رحم اللہ فرمائی چہ دا دلیل دے دے چہ ان الاعتقاد والنطق من جملت الاعمال. یعنی مونگ چاہتا ایمان وائیو نو پخلے دا غی وینا کول دا غی نطق کول دا عمل لے گا. دا مطلب نہیں چی عقیدہ و عمل کے فرق نہیں. عقیدہ زان لسی دے عمل زان لسی دے. خوکر چی مونگا نطق بالایمان کو مونگا سنگ اخکار کو چیزا مومن ام کنیم دا نطق خبر کول تا ایمان پا بارک دا ہم یو عمل لے گا. دے اول آیت کریمہ پیش گئی لقول اللہ تعالی وتلك الجنة التي اورثتموها بما كنتم تعملون. او دا ہا جنت تے چ تاسو دے مالکان کلی شی وی اس تاسو دا اعمال دا وجے. پر ہر سو کوئی گی چ یو عمل دا کی دے نہ بغیر سکار نہ گئی. اسلے مشرک دے تو دا گے مشرک نے ایک عمل دا پکار راضی نہ. قرآن مجید دا بما تعملون لے وئی ما کنتم تعملون دی بنیاد باندھے ہوئی چہ آغا عمل مراد دے چہ آغا دا عقیدے پا بیس کلی شوی. بنیاد کی عقیدے نشتا تو دا عمل قابل قبول نہ دے. دا آغا جنت دے چہ تاول رکلی شوی دے بما کنتم تعملون دا آغا عمل دا وجہ کم چہ تاسو کلی دیا. ابن حجر دے وضاحت کی دا ہوئی چہ اصل دا چہ الیمانو یطلق علی الاعمال البدنیہ لانہا من مکملاتہ. اعمال بدنیہ چکم دی دا مکملات دا ایمان دی. پدے وجہ باندے اعمال باندے اطلاق دا ایمان کی دی. یعنی بما کانو تعملون سا مطلب شو بما کنتم تعتقدون. بما کنتم تعتقدون پدے وجہ چہ تاسو عقیدہ لرلہ استاسو عقیدہ و دا اللہ دے یوالی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت. دیکھ یو بل تعبیر دا ہم ممکن دے چی یو دا جنت تا پارا بنیادی سیز دے اغیتا رحمت الہی ہوئے. یو دا آغے اسباب دی. اسباب یاد و قسم دی. یو دا سے سبب دے چا غسلے ہمیشہ دا پارا دا جہنم نہ بچ گئی. یعنی ٹول عمر اگا جہنم تنزی. اور یو دا سے سبب دے چا غد دخولی اولی سرے دا جنت مستحق گئی. پدرے خبرش یو دا جنت بنیادی تلل. حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل پتا سو کہ یو تندا سے نشترے چاغاخ پل عمل جنت طور داخل کی. صحابہ کرام تپوس کی چی ولا انت یا رسول اللہ تاسم دا سے ہے.
ناغي فرمائل چاو زم دخپل عمل پا بلبوتے باندے جنت ترشم لے ترکے میں چاہ اللہ پا خپل رحمت کے نیمن بختے داغ اصلی سبب شو تا دخولی جنت یعنی انسان با جنت تا پس باندے داخلی گی تا اللہ پا فضل نو خلق داوئی چے بیا خو عمل تا ضرورت نشتا وینا نمکلے خبرے مکو دا اللہ فضل پاگا چاہی گی چاہی گی نیک عمل کرے دا اللہ فضل پاگا چاہی گی چاہی گی نیک عمل کرے ایمان روڑ لی عمل صالحی بھی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان مطلب دارے چیو سڑے ایدان نوئی چی ما نیک عمل کرے دا بخا مخا جنت نا ترکی میں چی دا اللہ فضل شامل حال نہیں نو ترہی پورے یو سڑے دا خپل نیکے پا بنیاد مانے جنت نشت لے دا غی وجہ دارا چی اللہ رب العزت اغا پا ہر سیز قادر دے اغا ہر سکولی شی اللہ یسأل عما یفعل اچھ سکین دا غنہ سوکتا پوس نشی دول دے کہا دا ٹول مخلوق رو نیسی و جہنم کورو ٹم بھی دا و ظلم نہیں ولی خپل مخلوق اغا خپی جنی چی دین ایک ایسم رکھتی و بدے سم رکھتی نو اصلی سبب خدا غشو دخول جنت اصلی سبب اگر رحمت الہیہ دے خو رحمت الہیہ پاگا چاوا نکی گی تو چاچے نیک عمل بھی بما کنتم تعملو دویم خبر دویم سبب منگ داوے چے انسان دا خلود فنار نہ بچ گئی نو خلود فنار نے عقیدہ توحید بچ گئی اور اگر کم یو عمل لے دریم خبرہ چه انسان داغی پا بنیاد باندے بیا دخول اولی سر جنت تور داخلی گی ناغد اعمال صالحہ تسلسل در نا حدیثوں کے سبعود نیشتا یو بل تناقض نیشتا تنا پوچھتے ہیں دو جی خلق و خیال لائی چدا یو دبل مخالف دے یو دبل مخالف نہ دے پس صحیح نصوصوں کے تضاد نہیں دا جدائی چه انسان پہ کوئی گی نا ناغی بھی کہیں دلتے کہ دا شے بیان کر دلتے دا بیان کر دلتے دا بیان نا ٹولے کلے ہو جائے کی یعنی یہ دخول جنت بنیادی سبب دے نہ اللہ فضل لے تو اللہ فضل پچا کی تو چا چا عمل صالح بھی یہ دادا خبر شو دویم نس او عقیدہ دارا چی یو سڑے دا جہنم دا خلود نہ بچے تو جہنم دا خلود نہ پس بچ گئی عقیدہ توحید مان دریم دا چ سڑے پا دخول اولی سر جنت تور داخل شی جو دے آیت کی آغا خود لی دی دے آیت کریمہ کی آغا خود لی دی چی آغا دا قیدے سر سر دا اعمال صالحہ تسلسل دے بما کنتم تا عملون دا مطلب اورستموها دے اورستموها کم خبر رہا وارے او سے ورثا یرسو ستا ہوئی چیزلے اختیار من کی کہ جنتیان جنت تلرشی نا بدا غی میراس چی بیا جنت بیدا جنتیان ہو دے سنگ چی رسلی پا دنیا کے خپل یو کور دے و دے بیتا پوس زیرا جی دے ہر صد خپل طبیعت مطابق کئی تو جنت کے وہ فسیلیٹیز اللہ مہیا گئی نور اختیار دے دے چی سنگ دے استعمالی پا کم طریقے استعمالی سپابندے نشتا وقال عدتم من اهل العلم في قوله تعالى او یوی ڈرے دا اہل علم ویلی دی دا اللہ رب العزت دے فرمان ببارکی چی فوربک لنسألنہم اجمعین عما کانوا یعملون آیت کریمہ دے ستا پرب میرے قسمی خام خام ہم بدے ٹول نہ تپوس کو تدید اعمال پبارکی داغے سے پبارکی جدی کول اور ڈلے سے ویلی نہیں ڈلے دا ویلی چا عن قول لا الہ الا اللہ تا عمل نسی ہے مراد دلتا کی قول لا الہ الا اللہ چا تاسو دا لا الہ الا اللہ عمل عقیدم ساتھ لے ہو متکلمین دا لگی چا دا کلمہ زمونگنا سبازے سزونہ واری تبلیغان میں پو کلمہ طیبہ کے سو فرض ہے یہ بھی بخلم نہ پوئی جی سو فرض ہے یو فرض دے الفاظ صحت وی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ
چې انسان بنیادی طور پر دے الفاظ پوئیگی چې دا سا کلمہ دا دوے مدارا چې دے مانس دا یو سڑے چې پا مانا دا لا الہ الا اللہ نپوئیگی او دے اقرار کئی روح المانی کے دا مسئلہ مفصل لکھ لیدا چې دا مانے دا فهم نہ بغیر اقرار دا کلمے تو یہ باندے لا يعد مسلما عند الله تعالى دا اللہ پنیز دے مسلمان نہ دے دنیا کے بھائی مسلمان مونگا پاغبان اجرا دا احکام الہی وگو او دا اللہ خبر دا خدا سے وظیفہ ہونا دا کہاں دا خود یو عقیدہ دا دا یہ اسی سے اقرار دے دا یہ اسی سے انکار دے تو جس سڑے دے پا مطلب نہ پوئی کی نہ دے سنگا عقیدہ ساتھ دا خبر ہے بے بنیاد نا دا عرب و دا کلمے دا لا الہ الا اللہ مخالفت ولے گا سو چلو چکا دا پیغمبر سر کے دا خود کڑے جی کل دا غا شیدان کی کل دا غلون و دا خلق طلاق اور گئی کل دا غا پا بی بی بانے الزام لگی دا ولے لگی سو چل لے اگی دا لا الہ الا اللہ پا مفہوم پوئے دل نزک ہے جنگ کو نزم دا پا مفہوم نہ پوئے گی اس دا خلق کلے خکت دا غی وضاحت شروع گئی نو بیا گورا چھے پدے کے اپا مشرق مکہ کے فرق شتا دیسی زبانی دان پوئے والغواری چھے دا کم الفاظ ما ہوئے تا دے مفہوم صدق نو مانز دا گول دے فرض پدے مانشو تا فرض عائن دی سا فرض کفائے نہیں دی فرض عائن دی دا دا علماء کو تاہیر دا خلقوں کو تاہیر چھے اگی دے دا فرض نہ ہوئے یو سڑے چھ پدی پوئی گی چھ زما دا زوی دا جن دا پارا یا زما دا لور دا جن دا پارا دا ضروری دا چھ دا انگریزی تعلیم ہو کی ضروری گانی خلق اگر دا پارا اسباب تلاش کی کنا تلاش کی پوزے بھئی کی پبلک سکول کے داخل کرے دا ولی اعتقاد دا دے چھ کدا دے او نوئی نو دے جن نشی تیرو لے توف پاگے پلار و مور چھ اگر پدی خب پوئی گی چھ زما دا بچی دا آخرت جن پا دین باندھ رہے نہ کمزوری ہے دخل کو چہری دنیائی سے دفعہ اہمیت اور گئی لیکن دین لا اہمیت نہ اور دین لا اہمیت پر بول پکے دام ہو خلق دے کافی گئے کافی نہیں گا چن پوری گئے طور پہ مسلمان ہو ایسا تو دانا ہو یہ تخام خا مسلمان تک کافر ہو آیا لیکن یو زما استا پنیز مسلمان دے یو دا اللہ پنیز بانے مسلمان دے ناگا تفسیر روح المانی کی ہوئی چھے لا یعد مسلمن عند اللہ تعالی اللہ بنیز مسلمان نہ رہے دے ہوئی پہ دے گے سب وست کو رب کا زیل کے اغلی کلی دی سورہ عراف کے دا کہ درہم فرض دا درہم فرض درے کلمے تو یہ بے دارے چھے دا کم دا سعویل چھے دا اللہ نے سیوا بلسو کے لاہ نشترے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لے پدے بانے بدے عقیدہ ساتھی اسو درم مفریض شو الفاظ دویم مانا درم پمانا باندے عقیدہ اور سلورم تدے پا تقاضا عمل کول تقاضا عمل سے مطلب دے کلمہ لا الہ الا اللہ وی تکلیف اور تپیر خیلی ہوئی لو ازوان رو رسے گا تو دارے توحید تقاضا خلاف لگیا دے گناہ دے قبر تا سجدہ گئی بالفرض نظر نیاز دا غیر اللہ کے دا سلور فرائض دی پدے گی دا سوزی فنا دا صوفیاء کرام چکم دی اگی زان لے اوشے جو کرے لا الہ ہے کنا تو دیدے نا آواز انفاس پاس انفاس ورطا جا صاحبا راہ کل شروع کے پس جو گیان کرتے لیتے اگیم دا سکلی گا تو دیم درہ شاندے ناس دی اور چلا شروع کنا دا انفاس و خیال ساری تل تر اور اسی اور اللہ بانے پس ضرب لگی پس اسی بانے پس لبان دے پا مطلب یہ ہوئی گی نا بس اسے پہلے سے کی خلق خود وجد کر آئی تو سر سوز اللہ داسے داسے کہ پس تاوہ خلق نماغ برباد شی پتاوہ اثر کر دیجئے یہ سرے چاہ سے یہ شل منٹ اثر دہ داسے کی سنگ چل کی گی اثر پخ پلاؤ گا جب دے یہ سرے یہ چوکلان دے ہوگی پیندش پاک منٹ مسلسل ابیا دیو دری گی سنجھے نہیں کہنے ملک کر دے ذکر کمال نہیں نہ ہوا دے ورزش کمال نہیں
بارک دا سے زنا دا دا اسلام تقاضا نہ دا اسلام دا چې مونږ کلمې توحید باندې ځان پوی کو بارک ایف بعض اهل علم لکه عبداللہ ابن عباس دا دی مفہوم دا ویل دے وقالا لمثل هذا فليعمل العاملون لمثل هذا پشان دا مثل دا دا سے جزا دی عمل کی عامل مخینا اللہ دا جنتیانو تذکرہ کردا جنت تو سڑے پسما نرسی ہے تو ہی مان دے امام بخاری رحمہ اللہ مطلب دارے چپدے آیتن کی دا عمل نہ مراد سے شیرے کلمہ توحید مراد دے دا ویلشی اطلاق دیوسیز و مراد بل دا تو قرآن مجید بلاغت ہے البرہان فی علوم القرآن کے گن داسی سزونا خود لی دی چه قرآن لفظ یو راوڑی او مراد دا غینا بلسی کلے واحد راوڑی مراد تی جمعی کلے واحد راوڑی مراد تسنیعی کلے جمع راوڑی مراد واحدی کلے تسنیع راوڑی مراد جمعی قرآن خپل بلاغت تے دا پا مختصر المانی کے نزدگی متول کے نزدگی ترکے میں جسلی برہان نہیں کردلے دا دینی جگہ علماء مدرسو تو دی یہ تھی کتاب ہے دل بڑے رفیع دور گیا الوجیز دا غی نم دے الوجیز وڑا کون درے سال نا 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 کن دے الوجیز سے کم دے دا لکل دے علامہ پریہار بھی ان براس سے چا لکل دے دا غی کتاب دے الوجیز مختصر رسالہ دا لاہور نا دا یو ڈاکٹر ظہور جی کم نا چاپ کر دا یو رسالے پہ شکل کی اور ڈے رکھا رسال دا پہ کہ دا قسم سے جنہ ٹول جمع کر دیا دل جامع دا بہترین کتاب دا آگے دل بگار دی حدثنا احمد بن یونس و موسی بن اسماعیل مگتا حدیث بیان کر دے احمد چاہد یونس زوائر او موسیٰ ابن اسماعیل یعنی یو حدیث امام بخاری نے دو محدثین ناورد لے قال حدثنا ابراہیم ابن سعد قال حدثنا ابن شہاب ابن شہاب محمد بن شہاب محمد بن مسلم بن شہاب نمیرے ابن شہاب بانے او زہری بانے مشہور دے عن سعید ابن المسیب عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالا ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کلیشو د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حافظ ابن حجر تصریح مطابق دا سوال کہ ان کی چکم دے دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دے عقیدہ کم زین وہی ام پدی کتاب کرست و حدیث راضی 2518 حدیث العتق باب العتق کی اگے کے دان ام لکھل دے کلا کلا دغ شان دے مبہمات راشی دا یو علم دے قرآن مبہمات قرآن علم دے حدیث علم دے مبہمات القرآن باندے دو امام سہیلی کتاب دے لکا رجل مومن من ہوا سو کو دا قال رجل مومن من آل فرعون یک تم ایمانا سہیلی دا غینا بحث کر لئے دا سو کو دے علی اعلان دے کتاب نو دے والا غلط رسالہ دا یا 200 صفحے دانے کے مبہمات حدیث مانے رو خلق کو کار کر رہے پہے کہ خجام کتاب حافظ سیوتی دے مبہمات دے دے مبہم نہ دے مبہم یہ نم نہیں ذکر سوئلہ قالا دا کس مسجدو نہیں تو دے محدثین دا کوشش کر رہے چاہے آپ معلوم کی پس طریقہ مانے دا تپوس کہ ان کے سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دے تپوس کی چھے ایو العمل افضل کم عمل افضل فقال ایمان باللہ و رسوله ناغویل پا اللہ و داغب پر رسول مانے ایمان قیل ثم ماذا اویل شو بیا کہ ثم ماذا بیا کم شے اور دا قسمت تپوسنا دا پا حدیثو کی ڈیر دیکھ تپوس پگئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ایمان نو کلا وقت جہاد خبر مخ کی گئی کلا وقت مانز خبر مخ کی گئی کلا وقت زکاة خبر مخ کی گئی
تو چیو سڑی دے استاد نے حدیث نہیں ویلی نا غصہ ہوئی اگر بھی دا حدیثوں کے تضاد دے لہذا اذا تعارضا تساقطا دا ٹول چاہتا زانا جو کل دی سکا بدے کے تعارض دے کیونکہ یو سوئی بلکہ بل سوئی بلکہ بل سوئی خبر ادا سے نہ خبر ادا سے نہ چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حکیم مفتی دے یو خود ہمیں دارا کے مفتیان دیگا یہ تو ویس پتن لگی ڈیر مخ کے ڈیر مخ کے پاک وہن لا دیو بلنے نو جدا شیو یہودیانوں کو فلسطینہ نظم کے اغسطن شورو پڑا تھا پیسو ماننے استفتار عالم مولانا مفتی کفایت اللہ رحمہ اللہ علیہ چیپ یہودیان باندے زمک خرسول سنگ دی نا غور تویل چیپ فلسطین کی پا یہودیان باندے زمک خرسول حرام دی افتوہ چلڑا نو عرب داغے مزاق بوڑا ہو جب لین دین دیکھ حرام دی بصیرت یو جدا سیز دے دا لار چلن اور گئی ارے رو کم خلق ہو سکے یا خوص مفتیان نبس سب لگی ورنہ اور دے موجودنہ گلہ دسا کہ قرآن ہے نہیں ویلے حدیث ہے نہیں ویلے مفتی ہم ہوں گے دوست ہیں مفتی ذات ہیں دے کے دائے نسبتی رہے گا نا یعنی مفت سے مفتی افتانا نا ہے دا مفت نا مفتی دے دا زمان مفتیان سایمان دا غشان دریخ دلتا یہ وہ دل راغلے ہوئے انفلے کو نما یہ تپو سکے مجھے تا افتائم کلے ہو میں تا اس تو سخی ویچی مونگ تا ہوا دا دور مختار ہو دا شامی مارے تا قرآن میں دولے بھی نا میں حدیث بس بھی مشکات پورے میں لے میں بس آگیا رو سکتا افتا شروع کلے بھی ہو نما یہ بس اللہ لعنتی پا دے خلقو مفتی نے پارا کو شرط اولین دائے چاہے پا قرآن پوئی دویم شرط دائے چاہے حدیث مائے اگر ڈنگے نظر ہوئی اگر ناسخ منسوخ پیجے نہیں اگر غریب نہ واقفی داریں گے دا قرآن اور دا سنت دا رسول نہ واقفی دا ہر زمانے دا اجتہاد نہ واقفی دیرا پارا چاہے دا غلط ہے امکان کمی مدائی ادو کی دا تو گئی بدے افتاہ ورگلی پر مخوانے دا سخت درست طریقہ نہ دخ دے عرب و مصریانو مفتی صاحب سره په دې اختلاف صادق او بعد عام لستری چې هغه زمانه کې بعد فلسطینیانو پانی چې کوم دی سرو زرو وي دګ دومره غوند ځای به هغه په لکونه ارب روپۍ باندې دی ورکوه اوس تو لګیا دی چې فلسطینیان برابر کړل ولې دې زمکه خرڅ وره خپل دا کوم چې د غزا پټه تاسو لګیا یو اگر تو فلسطینیانو صاحب دا وہی خرچ کلی دیو سر آئے خلقو دمر لوی سیاست کلی دی سر مسلمان خود اخپل خپیلان دے مشینے بھی نیخ تیرے مثال خود سکھ پجانے دے عمل مخ کی گئی سوچ روز دو گئی دغشان مفتیان وگار دی چاہ بابا سیدت دی خدا کی ریلوے نظری لرے نظری بار کیف دا افتا یا دا سوال یا دا قسم خبری دا بصیرت غواڑی استاد نہ گنا غواڑی پتے حدیثوں نے کہ پتہ سنگ چل گیا ارے رسانا خبر ہے آگا دارا چکلے یو سڑے راضی آگا تپوس کی پتے گل جاڑا کہ فرشید مولی سے یو سڑے ہو اللہ رہے ہو بخیو فاتشو ہے آگا سرا دا رور حق وزمہ کے دیوا جو ناگا دا فرشید مولی سے تپوس کی چی مولی سے سڑے چی جماعت پر راضی نو کم اخواہ مخی کی خیخ باو مخی کے بلا ہوں گس او کہ گس ہے مخی کے لنسل میں لوئے گناہ بھائی اگر تیر طور تپجو تو رو دانگا خرول لرخ پل حق ورگا لیکن دیتا آگا زیرکتیا ہوئی پا دی کسی دی جو استا خیخ پرا مخی کے لیا گس ہے مخی واضح استحبانی عمر دے تو کم چی فرض کار دے ہونا کیا ظالم ما بس سوچ کو جدے دغی ہو کتاب لکھے دے ڈاکٹر رشید علی شاہ سے مکان تو لے حیات الاسلام پگیرہ کے دے پہ اسلام کے دے گیرے مرتبہ ناچے ماں والوں نے پہے گی لگ رہی چیزو فلسطین تے تلوں مجھے کم الار مانے بدت سب نمات ابو مسلمانوں چیزو یا سیخ سیکھا
يدار فلسطين مسلمانان دي اغي پدې نه پويږي چې ګيره شعار د سیکانو دا او ګيره شعار د مسلمانانو دا مصطفی خالي ډبول لري بګر دا ډبول الله سي نه کوي ګور دا ځان پدې پويږي چې قومي عذاب کله راځي اجتماعي چې کله قوم نه ديني غیرت وزي افغانستان نه چې ووت نغې څه وکړل رشیا چې راتله څه راتله او چې کله بیداري راغله بیا ووتل دی کې خبره ده که د بنیادي چې کله یو ظالم په دې نه پوهېږي چې ږیره د مسلمان شعار ده او که هغه د سکھ شعار ده نو دی خو ډبول پکار دی هغه کتاب لیکلی دی هغه بیا ما پوه کړل ما چې تپوس به کوئ دکاندارانو مونږ ته به ویل چې دلته کې د انګریزانو په زمانه کې کمی حمله کړې او ټول سکھان وکړی نو څه مطلب شو چې چاګیری وسی کی دا ډېرې لویې برائی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حدیث چې تاسو ګورئ دا ډېرې هوښیارتیا تاسو لره دي حدیث کرا دی یو ځوان زلمی سړی راغی او تپوس کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې زما خضر او ځای سره ملاحبت کوم روژه کې نه یې فرمایل ناروا دی یو سات پس یو بوډا راغی تپوس کوي چې یا رسول الله زما خضر او حالت د روژې کې زه ملاحبت کوم څنګه وټې ته کولی شو ته بس یو بل نه متضاد دی عقل را واخله مړه پوهېږي نه په خبره ځوان سړی د خپل ځان اختیار نشي لرلی هغه نفس نشي کنټرول کولی روژه کې په دې وجه ممکن ده چې دا هغه روژه ماته شي او په هغه کفار راشي لیکن یو بوډا سړی د هغه قوتونه د هغه ختم شوي د هغه ملعابه کولی شي او هغه نفس یو خو د هغه فطري طور هم کمزوري شوي او الله چې کنټرول کولی شي دې ته دا احادیثو فقه وایي په دې احادیثو کې دا کوم چې تا ته زویم په دې کې درې قسمه احادیث دي یو کې به جهاد مخکې کړي بلکې به زکات مخکې کړي بلکې مونځ مخکې کړي دا متضاد نه دي دا هغې سوال کوونکي کنډیشن ته ګوري چې یو سړی ورته مونځ کې کمزور ښکاري نو هغه ته مونځ مخکې کړي یو سړی جهاد نه پټ پټ کیږي نو چې هغه له جواب ورکوي هغه ته جهاد مخکې کړي یو سړی زکات کې شوم دی مگر زکات مخکې کړه ځکه تضاد کم دی تضاد پکې نشته رې په دې ځان پوهه کې تاسو چې د فتوی تعلق څه سره حالات سره نو کم یو حدیث چې هغه د سوال په جواب کې ورکړی شي نو پوهېږې به ته د حالاتو تناظر کې وګورې بیا به څه شکل نه چې کم حالات څنګه چې مونږ د قرآن د پاره شان نزول ګورو نو داسې د حدیث د پاره اسباب ورود ګورو په دې خلکو غټ غټ کتابونه لیکلي خو زمونږ خلک خو دې فن نه واقف نه کوي کہ یو کتاب راوي د حدیث وایم نو سره غریب الحدیث وي نه ناسخ منسوخ پېژنې نو د شان ورود نه واقف دی ته به څه حدیث وایي ما د پی ایچ ڈی کلاس کې د کتاب التوحید یو درې حدیث وایي په دې تقریبا درې میاشتې ولګېدې په دې حدیثو نو پای کې یو دوه علما دي هغه هغه چې کله درس ختم شو نو جوړلی ما ورته وویلې ما ته چې کاش مونږ د حدیث داسې ویلی یعنې حدیث ویل پکار دي دا ولې ته ترجمه کې مخکې لو شکر حدیث کې چې کوم اشکال لیا ختم کړ زمونږ علما د حدیث کې د خپل علم مظاهره کوي خپل علم مظاهره مه کوه حدیث ولګه ښکاره کړه حدیث کې اشکال سره ختم کړه خبره به سمه شي دو حدیث ته وویلی شي درې ته وویلی شي خو چې سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په فرمان صحیح پوه شي چې دې فرمان مطلب سره او که سبا اعتراض رہے چې اعتراض جواب کولی شي ایو العمل افضل قال ایمان بالله و رسوله اوس ګوره ابوذر لږ جواب ورکوي نا ابوذر نا خو مزاج هم بدل لے کنا ابوذر رضی اللہ عنہ مزاج دارے چې ماسپخین روټه به اوخړلا نو کور کې بچ صبح به خیرات کول ماخام به بیا ماخام ته نه پرهو او دی وجه نه خلکو لیکلی دي چې لعله اول اشتراکی فی الاسلام شاید چې دی مرے کمیونسٹ دی کدا کمیونزم دا زمون قبول دی کوم چې ابوذر کول کمیونزم ته گئی بیا ټیک رہا اصل کې دا هغه یو ذاتی اجتهاد دی
دا نه کمیونیزم دی نه اشتراکیت دی، دا د هغه اجتهاد دی او دا د امت مسلمه دپاره مضر و. په دې وجه سیدنا عمر هغه ته فرمایلي و ته به د ربضې نه بار نه روځې او دا خپل فکر به خورې نه. بعضې اجتهادات وي داسې حقایقو نه ځان خبره دی، تا ته به خلک لیکي چې ګوره عمر دومره ظالم و چې هغه ربضه کې پابند کړو، ربضه د هغه کلی و ځان خبر کړه، هلته پردی کلی نه و چې بل خوی لګېره د هغه خپل کلی و. او ورته نه به دا رایه عام کوي او نه به چاته دې تلقین کوي. ولې؟ وجه دارا چې کله تا د یو سړي ذاتي ملکیت پاتې نه کو نو دې به زکات څنګه ورکوي؟ زکات معمولا ختم شي که به ختم نه شي؟ او چې کله دا یو سړي ذاتي ملکیت ختم کو نو دې به حج څنګه کوي؟ د ایمان چې کوم بنیادونه دي د اسلام پنځه دا یې دوته عملا ختم کړو نو ایمان به پاتې کېږي؟ داسې خلک لګي دا ځان سره ودرېږي. دا د هغه یو اجتهاد دی چې یو سړی غرمه روټۍ وخوري ماښام ته یې نه پرېږدي، او چې ماښام وخوري بیا دې سهار ته نه پرېږدي. په دې به هغه عمل کوو. په دې وجه باندې سیدنا عمر هغه لېږلی و چې ته به ربضې نه بهر نه وځې او دا خپل فکر به عام کړې نه. دا مه وایه چې دا عمر زیاتې کړی دی، عمر د صحابه کرامو په موجودګۍ کې دا کار کړی دی. صحابي په دې تنقید کړی دی نه، یې ته اجماع وایي سکوتی سکوتی اجماع ورته دی. علم خبرې زده کوی چې چا اعتراض وکړه ته ورته چې دا وړې زیاتې کړی هېڅ زیاتې نه دی کړی. بعضې وي دغه شان خبرې دا زموږ دا خلک پوهېږي نه. تا ته به تبرک مسله چې شروع شي تا ته به څه وایي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کملار باندې تو ابن عمر چې په هغې لاړ تو نو هلته به کوزېده او هلته به کېناسته او داسې به یې کول داسې به یې کول. لکه په دې عمل کې د هغه بل څوک ملګری شته نه. د هغه د پلار څه عمل دی؟ سلی هدی وي شجر رضوان سره حاصل کړی پرېکړې ده که نه؟ او صحاب کرام په موجودګۍ کې پرېکړې ده. لہذا اجماع سکوتی څه شوه؟ چې تبرکات بس ژوندي ساتو که ختمو به ختمول پگار دی پٹ سادل پگار دی. اگر تا امر میں لاس خط لکھو چدل تے کہ یو قبر دے یو مل دے کٹ دا پاسا پروت او پاگی لکھی یہ دانیال علیہ السلام نے او وجود روغ رمٹ دے لا کوس ملو شی زمین داخلہ کے بسل شروع کی سجدے با شروع کی. تو سیدنا عمر فرمائل چدا خخ کے پتیارے کے خخ کے او پدا سے طریقے خخ کے چاہیے چاہتا پتہ ہوں لگی او سارا وہ قبیلوں نے اوڑ خلک به خبره نه پوهېږي. دی به خامخا تبرک تا ته نیغ نه کړي لکه تبرک موږ تسلیمو، لیکن د قوم چې کوم مزاج دی هغه جدا دی. هغه دا چې په تبرک او په شرک کې په فرق نه پوهېږي. او چې کله د صحابو د زمانې دغه حال دی نو اوس به څه حال وي؟ مدعلما دیوبند همدې مصیبت کې گرفتار دی. بسر دی کې معرف القرآن هم ور نه دی کې تبرک ثابت دی، تبرکات ثابت شي. څوک چې ثابت نه دی ثابت تھی، لیکن دا امت اجماعی عمل لائے دا کیوں طرف تک. تو سیدنا ابو ذر چکم دے اگر تبوی جواب کی چی ایمان باللہ و رسولی ہی در اٹولنا افضل عمل لے نکورا سنگ افضل عمل شو منگویل اقرار بے کے اکھنا و دا اقرار دے دے دا افضل عمل لے. قیل ثم ماذا قال الجہاد فی سبیل اللہ بیا کم یو نوے فرمائل تا اللہ پلار کی جہاد. قیل ثم ماذا بیا ویلی شو بیا کم یو عمل نوے فرمائل حج مبرور. مبرور دو مفہوم دی، یو آغا حج چی آغا اللہ قبول کر دی، دا خو عام مفہوم دی مجھے پتہ لگی نا چلے چا عمل اللہ قبول کر دی. البتہ بعد روایتوں کرا دی چکل رمی کی تو سوال پیدا کی جدا کھانی سشی اسے حکومت انتظام کی گا نا معلوم یہ کہ ڈیر و خلق و حج نہ قبل اصب قبول ہی تھی تو سود پیسوں تھا کڑ دے اور ہاں میں نے سوچا بیمان ریکار چلو رہے ڈول یا تو رشوت پہ پیسوں مانے سڑے حج ہوگی اور سہ جی یہ تو سود کاروبار کر دے بال فرض یہ چکم دے پوڈر خرچ کری دے ادا گئی پیسے دی مدا بس قبل کی بعد روایت کشت تھا چ اللہ دگا پخپل غائب کی او البتہ دا کم کانی چپا تیگی دا رمی نو دا داغی بدبختان دی چا اللہ داغی رمی نو دا قبول کرنے
دا یو معجزہ دا مسلسل و خدا چی پدے کے رسلی پتن لگی چیر چاہے قبول کو چاہے قبول نہ کنی در دا خلقو با بیزتے شوئے حد تک بیشو یو دا مبرور دا مطلب دے دویم دا مبرور یو بل مطلب دے بر لن تنالو البر دا نہیں کہتا ہی کنا حج مبرور کم تو وہی آغا حج چاہے انسان پنے کے بیا برنگی اختر کی یو سڑے دے آغا حج کو اور دا حج دے احرام نوزی ہوگی رو خری دا نیکی پیدا کر دے حج دا شورو دا عجیبہ کارنو کا لیکن بل سوکا یہ دا خاما خاما جورے نکلی گے اخری گے حال اس جل گئے آغا حج چاہے انسان کی نیکی پیدا کی دنے کے تصور پیدا کی زمانگی دا خلقو سکاری یہ را حج لیلال شکو جرا شے حجی سے حجی سے بنا کے گیا یعنی مانگتا ہوں ماندھنا دے دا بنا بے جڑے ہم اگڑا ہو یعنی حجو کا خیر دے خوچ مبرور نہیں اگا انتا پنے کے برنگی اختن کی میاز کے رسول اللہ فرمان سا دے آغا حج چاہے تا پنے کے برنگی اختن کی پدا نے ایک عمل لے اول تا بسڑے پنے کے خمخا برنگی اختن کی گیا پنے کے بنیاد پسیش مانے توحید مانے حال سڑے توحید زدکی اللہ چھے دے عرب لدہ توفیق ورگڑ دے چاہی شرک نہ برداشت کی داولے دیکھ ٹھیک دے چھے اللہ غیل دے کمال ورگو لیکن بنیادی سیز اللہ دخپل دین حفاظت کی حال تک یہ سڑے تا حجر اسود نے علاوہ بلدیخ کلی ناغی وہی ہے جانواز وزاری بہو اللہ سٹھو ہے او کہ یہ سڑے مقام ابراہیم کلی نباقی دے وہی ہے شرک ورد بیدا شرک شرک یاد روز ہے نبوی خواہ کے دیوال نے پورے زان مگی را مگی اگر زان نشی مگی لے اس اگر ایر فاصلہ گی روز و بیا ہم بعد خلق پل حرکات کی دا ٹول پدے وجوان نے کہی چی دا انس اللہ چی کم دے اگر خپل دین چلو والوارے دا غیر فضل دوارے آل تسرے عقیدہ توحید زدکی دا بر دا نیکے بنیاد زدکی دا اندام زدکی بل نیکی دادا چی دے دا ہر مذہب خلق علتو ہوئی نیخ یعنی آ خلق ہوئی نیچے اگی لاس بلکل پدے دیکھ دیخ آغا ہوئی نیچے اگی لاس دل تک دی آغا ہوئی نیچے اگی لاس دل تک دی آغا ہوئی نیچے اگی لاس اڑو زولن کر لیخ امام مالک مذہب کے لاس زولن دول دی ارسال لیخ دلتا ہوتا صرف دیرہ زور رکڑے بلے سنے پیجنے اسوک دا یو پیجنے بلے طریقہ مرے بلے تانا معاف کئی دا شیزان نہیں رہ گیا دا جھنجٹ رہے ہر آگا طریقہ چاہ آگا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصابت تا بس آگا واجب لیتے والا تو جی پکم آمال کیا ٹھیک تا دالتا انسان پدے نیکے اٹھو لو پوش سوک بھارت اللہ علی اسو کرتا سنائی سوک تنگو لڑ دے اسو کرتا سنائی سوک آمین بل جار گئی سوک نہ گئی سوک قرآن خلف الامام کی سوک اچھا چاہتا انہوں نے بھی چھتا قرآن خلف الامام نہ گئے لہذا استامون نہ گئی تو خطیب نہ بھی خطبہ کے وہاں نہ رہے چھتا فاتحہ خلف الامام نہ بھی داغمون نہ گئی قدل تھا کہ میں لگان رہا گلی پخبرہ نہ کوئی دا نیکے خلق کل تک اس دکی تو اجتہادی اختلاف دے بنیادی اختلاف حقد عقیدے دے اور عقیدہ کے دے حس مسلمان چاہر اختلاف نشتا تو مبرور ورطا پڑی ہوئی چاہتا پا نیکے وانے تا برنگی تو یہ تنی کیوں پیجنے تو اللہ کی پسا کیا چولے دا جی گٹے پٹے کھلی ارے گٹے پٹے والا گناہ رہے بے شک خکار نہ رہے لیکن تو لے مسلمانی پا گٹو کے والا ٹنبل نا سشے نہ رہے حج مبرور لگا مطلب دے چی آغا حج چی آغا سڑے پا نیکے وانے برنگی تکی بابن اذا لم يكن الاسلام على الحقيقه وكان على الاستسلام او الخوف من القتل لقوله تعالى قاتل العرب وامنا قل لم تؤمنوا ولكن قد اسلمنا تعالى لسم باب اذا لم اذا شرطيه دے گا شرط جزا والی پر جملہ کی جزا نشتا پس ای بخاری جی کم خلق اعتراض کی ناغی دل تکی ہوئی چی امام بخاری لے عربی نور اللہ ویدار بیو لستا پلار لگلے راکے بھجی لگلے عربی نور اللہ پوئی کی نخلق پا جواب ابن حجر اسقلانی فرمائی چی حذیفہ جواب و قولی ہی اذا
اذا جواب دلتا حذف دے دا طرز کلام دے دا عربی ویلم دا دا عرب و طرز کلام دے زمان گا خبر جملو گی میخ کہ سورا خبر ہے کئی کسی شروع گی روزا خانو دیا نیسا مطلب دے توڑا خانو بیا سا مطلب اس سیاق سواق پر سرا ہوئی کمان ہوئی خانو بیا سے چلو شو خانو بیا تا سے چلو کو دا طرز کلام دے دا پٹو لجب ہوگی دا نا جتلا عربی نور دی یا پختو نور دی اردو نور دی تا لگے عربی نور دی واقف نہیں رضا کہہ دراست گیا دا جواب پدے وجہ دا حذف کر دے چے ٹول خلق دینا واقف دی چے اذا کان الاسلام کذالکا لم ينتفع به فی الاخرہ چے دا سے اسلام ملا کم چے دا خزوخی غیر چے اذا لم یکن الاسلام والحقیقہ پیو سلی کی حقیقتا اسلام نشتا یعنی حقیقتا یو سڑے دزڑنا مسلمان نہ دے وکان الاستسلام والخوف من القتل او اسلام قبول کرے اخکار کرے صرف پدے وجہ دے چہ فرمان برداری ظاہر ہے یا دا خوف دا قتل نہ قتل نہیں ری زکا اسلام اخکار کرے دکا قسم ایمان چکم دے لم ینتفع بہی فی الاخرہ پدے باندے آخرت کے صنف نشی بندے امام بخاری رحم اللہ مقصد دا رہے چی ایمان بسڑے دزڑو د بنیادن نا د اخلاص نا دا غی اظہار کے کدے یو سڑی پزلے کی ایمان نشتا رہ او محض پخلے مائے دے اقرار کئی جو ٹک دا دنیا کو ہمونگ دا تو مسلمان وائیو ازان اللہ مسلم لیکن آخرت کے دا قسم ایمان فیدا نگی لقوله تعالى امام بخاري رحمه الله استدلال لسنه کی اول دا مال طرز کم دی امام ولی پر رحمه الله تا هر چیز دا پارا اول استدلال لقران مجید نا رستو دا نبی صلی الله علیه وسلم اس ناشنا خبر نا مخ کے باب کم تاسو قتل چ امام بخاری لو من استدلال لسنه گئی آیت کریمہ نہ گئی دویم ور پسے استدلال بیا دا حدیث نہ گئی تو دا طرز دا مسلمانانو چه اول لے دیو موضوع سر متعلق دا قرآن آیت ویلی شی اگر نے بحث چکلی شی رستو دے حدیث بیان کلی شی دا محققین اسے طریقی اغدائی چه قرآن و حدیث سلو لی دیو خاص نتیجے تو رسی نا آغا نتیجے دا قوم مختگی دے تحقیق ہوئے زمونگ دل تکار الٹر رہے مخنے ورائے قائم کا نبیا قرآن و حدیث اگے پسے اڑو اڑو مگر مناظرین خو جوڑ سی محققین جوڑ نش مناظر جوڑے دل نہیں بگار محقق جوڑے دل بگار دے قرآن و حدیث دے سڑے اولولی پدا سے انداز کی چ دے تعصب پکی نہیں تو دے چکے میں نتیجے تو رسی آگا نتیجہ و تحقیق ہوئے او قدر رمک کی نا دعوی مقرر کلی اگر استدلالات کی نخکار دا چلے بڑے ارتحریفات کی اللہ ما شاء اللہ استدلال دے دارے لقوله تعالی قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا باندھ چان زان پرے پویول پگا دی چی مدینہ منورہ کے کم اعراب دی اگا اکثر و بیشتر منافقین دی بلکہ کسڑے دا ہوئی چی ٹول منافقین دی شاید چی دے سڑے غلط نہ ہوئی اعراب و صحابوں کے فرق دے صحابہ کرام کے منافق نشتا البتہ اعراب کے منافقین اکثریت سر دی قرآن مجید ہم دا اعراب دو قسم دا غیل دی بعض اعراب پا اللہ و پا رسول ایمان لری اور بعض اعراب اغیت دین یو بوچ کاری قرآن چکم اعراب بیانی دل تکے قالت الاعراب آمنا تو دا صحابہ کرام ندی روافظ خلط مبحث وگئی تھا اعراب نباغی صاحب کرام مراد واخلی اور بیا وتا تدا ہوئی چ قرآن اگیت ہوئی چ لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا مغلط نے جان ساتا صحیح بخاری کے رست دا حدیث دی آیت لانے و حدیث ذکر گئی امام بخاری رحمہ اللہ
د قیامت په باره کې جزبا وما کوثر حدیث سے کم دے جو صحابی او صحابی او صحابی او صحابی نه داغی دا استدلال لے جدا صحابه کرام کافر شو ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نرستو په دې کې څوک مسلمان نو زګه ولا ټول جهنم ته ځي تیجانی او ډاکټر دی ډاکټر تیجانی دا کتابونه نت باندې برادرې اپه کې دا استدلال هغه لیکل زما اول خیال داو چې تیجانی یو فرضی شخصیت دی علمی جایزه کې ما هغه فرضی شخصیت ګڼله ورستو ما ته اوس معلومات شوي دي انشاءالله چې بیا جایزه چاپ کی نو دغه فرضیت مرضیت بدای مونږ ختم کړي او تیجانی پوره صورت حال براغلی اکثر کئی خلک داسې پاکستان کی کتاب چاپ شي د پاس پہ دہلی بدلی گلی دا ملک دے کنه ای بغیر سو پاگے تناظر کے دبا خیال نہ ہو جدا سو فرضی شخصیت تے لیکن دا فرضی شخصیت نہ رہے داری جوڑ کر رہے اچھوں کے پی ایچ ڈی دے ڈاکٹر دے دا ڈاکٹر لگا جی چاسرو لگی نا اکثر و بیشتر بال مدیری اللہ ماشاء اللہ بیا دا اخبل مرتبہ نہ غلطہ فیضا اختے مگر دا قسم آیتونه او دا قسم حدیثونه او ذکر دی ابن حجر اسقلانی رحم الله دی جواب دا کړل دی چې ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم صحابه کرام دی ناغه ټول هغه په مخ پیژني او نمونه ولور دی لیکن دغل ته کې دا کم چې د کوثر نه محروم کیږي اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم پیژني نه په سیما یې پیژني نه خو باندې لاس یې پړک وي خپه یې پړک وي صاحب نے ارے ابن حجر جواب دا سر یاد سر رسول اللہ صلی اللہ پر صاحب کرام پر نخو نا پر شکل پی جنی آخو دا آغا مخ کی لویشی ہوئی دی پا آغای ایمان روڑ دی آغا مرگردیا کی جنگو نکل دی جہادو نکل دی آغا آغا پر مخ بانی پی جنی لیکن دا کم حدیث دا کوثر کے چراری ناغا داری چراغی لاست پی اپڑتی گی مطلب دا درست امتیان دی نہ پرستنو متیانو کے ہر قسم خلق تھے لہذا دغ روایت دا صحاب کرام و دا منافقت یا دا عقید و کفر یا دا ارتداد دا پار ثبوت نہ دیکھ داریں گے دا آیت کریمم نہ دیکھ تاکہ اعراب چکن دی اغد و قسم دی یا صحاب کرام دی اعراب کے صحابہ دیر کم دی اعراب کے اکثر و بیشتر دا منافقین دی دا عقیدے چا کافر دی ذکر قرآن عقید وغیرہ چلم تو منو بلا کے نقول وسلم نہ فیضا کا نہ الحقیقت فہو علا قولی عز و جل علا قولی جل ذکرہ ان الدین عند اللہ الاسلام یعنی یو سڑی حقیقتا اسلام نہ روڑ لے محض خپل ځان دے حفاظت تا پارا غی اسلام دعوی کرے دا نمون خوٹی کی دا پاگا بانے وا دا مسلمان ویرا پدی کو چمونگا پدل نیو عالم پدل اللہ عالم لیکن دا اللہ پنیز دے جنت تنشت لے دا سے کس میں ایمان پاخرت کے فیدہ نہ دیکھ البتہ کلچ حقیقتاً سڑی دا زلد ویخنا دا ایمان اظہار کر رہے نو دا بالکل دے وینا مطابق دے چین دین اند اللہ علیہ السلام صحیح دا صحیح دین وان روان دے حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب عن الزہری قال اخبرنا عامر بن سعد عامر کم چې سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ زوی دے هغه خپل والد محترم سعد نے نقل گئی چې ان رسول اللہ اعطا رحتا وسعد جالس عامر ہوئی جیسے چلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحت لا ری چرگے ہی او توی ستویلی شی تدریو نوالے لسو کسانو پورے تدی استعمال کی لسنا دیا لسو پورے الرحت عدد من الرجال من ثلاثت الى عشر تدریو نوارے تر لسو پورے دیتا وی رحت چکلے یو خاص عدد معین مرادی نبیاء سر خلق قید لگئی لیکن وکانت فی المدینہ تے تسعات و رحت مدینہ کے نہ کسانوں رحت دے استعمال کی دے دو لفظ نہ سو واحد جمع نشتا خود رحت استعمال چکم دے دا کی گی تین تا دس
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چل گاؤ. اغا اعطا دا زکات مال ورک رحتن یو لا ستو کسان والا زکات مال ورک وسعدن جالسن ادراج دے گا سعد ان جالے سن دا حدیث ٹکڑا دا نا سعد ناست پتہ ارسو گوئی حدیث ٹکڑا نا اور راوی چے کم دے اگر دا سعد ان جالے سن دے دا پار ہوئی چتا تا منظر کشی ہوگی پورا چے سعد سے بلتا کے ناست فترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجلن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑے پری خود ابیا مبہم دے سو کے پری خود دا جعیل بن سراقہ ادو مرید رضی اللہ تعالی عنہ جعیل جیم عین یہ لام جعیل بن سراقہ ادو مرید صحابی نے فترک رسول اسلام رجلا ہوا اعجبہم الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یودا سڑے پرے ہو دو چاہ ما دے ڈیر پسندیدہ دے اپرے ہو دلے نا اور بولو فقل تو یا رسول اللہ مالک عن فلان نہ ما وے لے اللہ رسول دے فلان کے لیے بولے نا اور گئے تلم ور گئے نا خیر زکات ور فواللہ انی لا راہ مؤمنا سوال پا اللہ قسمی زما ہو خیال لا جدے مومن دے لگو نظر نظر کے فرق آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی وجہ نہ ورکی دے مومن نہ دے دگا وجہ نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب کی رسول دگا وجہ ہونا تو کلا کلا دے یو سلی نظر یو شانتی وی اور دبل سلی نظر بل شانتی وی پدے مانے دیو بل گریوان کے لاس چول ندی پکار اظہار دے کلش کشر دے آغام اظہار کو لیشی او مشر سشے تقسیم ہی نو کشر دے اظہار ہوگی جی کفلان کے لیے دے ورکو نو خوائی خوکا مشر ورنکا نو کشر لا بدرد نری ویل بگا چھے ما خبر اکلا وی نمان لا تا حسن معاشرت خلق زدکی حافظ ابن حجر اسقلانی دلتا نا استدلالات دغا کی زمان خلق تا حدیث نظر و فقی استدلالات کی چامین مل جہارو کم کونکم او قدرت خلف الامامو کم کونکم نور داسی کس محادیث تراہی جدا گئے تعلق اخلاق اسری عادات اسری معاشرت اسری حتی نزد گئے دی وجہ مائے دا خلق دا معاملات دیر بربادی دا دا اللہ و دا رسول نمخ لیو جماعت دیر زیادہ خلی خطاقی سر دیو لس ربو لین دینو کبھی عدا تا پتو لئی چیہ پا دین بان سمرہ عمل گئی دا غیب کتاب کے دا نیشتے چرے گندے دا پلارم سا حق شتے دا زیم سا حق شتے یا دا گاونڈیم سا حق شتے یا معاملم سا شیر حدیث پدے نقطہ نظر مولے پدے نقطہ نظر لوے چرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدے فرامین ہوکے یا پدے حدیث کے ما دا پارا دا پوئے کم کم سیز دے یہ تا فقہ الحدیث ہوئی پدے دیرو کم خلقو کار کر دے اردو کی پدے کار نیشتا باید چے پدے کار شی پدے رو دنے کی گی پہولا سو حدیث ہوئی شی کم سے کم یہ دو سو صفحے وہ لکھ لیشی پہلے سو حدیث ہوئی سڑے ہوئے زمان خلق دے اپوئے نگنی دا دا پوئے یو قسم دے ابن حجر لدن بشمیرا ومن ہو ومن ہو وفی ہے الرد وفی ہے وفی ہے وفی ہے وفی ہے یہ نکتہ ہے بلا چھے دے کہ دا سے فقہ دا دا سے فقہ دا دا سے فقہ کشر دے یو سیز نشان دے ہیو گلا مشر نور گئی بس ٹھیک دا کوئی دے مطلب دانے چھے کشر غلطی اکڑا اور دین نرے مطلب چھے مشر گندے غلطی اکڑا دوڑو غلطی نہ دیکھ لے یو اخ پریلم مطابق کار کر رہے بلد اخ پریلم مطابق کار کر رہے البتہ چھے مشر کلا مسئلہ جوڑا کلا نو مشر لد اخ پلے خبر وضاحت کول بگار دی دلتا با نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وضاحت کئی اور صحابی با وضاحت قبلی منی بے دے دخ پریلم مطابق ہوئی چھے زمان خود پالا قسمی چز خدے خام خام مومن وینم دا اس کشر دے کر پوئی گینا زما استا مقابلے کے نہیں پیغمبر مقابلے کیا نظر کیا گئے اصلاح کی
فقال سشه دے اور بسی تو اور تا مومن دے ایک مسلمان اور بسی یعنی آیت تیز لکے نو تے دا عدب خیلی ورد مسلم ورد بسی مومن ورد بسی اگو فرمائل آیا مسلمان آیا مومن فسکتو قلیلا زبیالے کو اندھے غلوش ثم غلبنی ما اعلم منه نبی عزت خبر مغلوب کلم دا خبر پا مازورا ورشوا کما خبر زما آغ علم کم چه ما دے جعیل پا بارک ما تعلمو فعدتو لمقالتی نظر بیا خبر قول تو واپس چم تاقی آدم اگڑا فقلتو ما لکا عن فلانن نمارت بیا اول دلول نور گیا دا کشران دا سے گستاخی ہوگی کلا کلا نو باید چه مشران دا غید پویولو کوشش ہوگی وغم آف کی خوزا مونگ دلتا کی دو روخ دی یو روخ دخپل بچی سر بی او یو روخ دخپل شاگرد سر بی یا لبل کشر سر بی دے دوارو کے زمونگا معاملہ جدائی زمونگا زامن سمرا غلطے گئی کنستا سواغا نہ گئی اور بیا تا اس کا ویغا اوچھے تویز مکی لرا بغوئے اور کنا معاف کوئے نوکہ کلاس کے دقا شانتی ہے اس شاگرد غلطی ہوگی نو سنگ جلوئے دعا سے دے دان تو روحانی پلار ہوئے کہ دے واقعی روحانی پلار ہوئے مسئلہ بدل ہوئے دینا مونگ دے استدلال لکھو دے حدیثوں بس مونگ بس آگا دو دری حدیثوں دے اگم زگل گئے دا زدہ کہہ دینا اگر حدیث باندے خپل عملو کہہ چلے ایسا مننا من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا عملو کہہ دینا توقیر احترام پا خپل دے اور غلطی دے کشر پا خپل دے رحم خو بتا لاغے کہہ چاہ سروانے کر دے دے معاف کہہ نما بیا غلطی اگلا فقلتو ما لگا عن فلان دیکھ اس میں روایتوں نے باندھے یہ دو ہفتے مخ کے زمانے ڈاکٹر سہیل سر بدے خبریں گی زمانگ دو اردو دا کتابوں نے جتا سو کوئی ترجمے ناغی چکل قرآن مجید کے یا پا حدیث کے دا سے کس مراشی دا واحد سیغا دا غیر مانا جمع کی گئی اردو جو گور ہے تا سو اردو دا مانا جمع کی گئی اگلے رنگ دا ادب ورگل رہے دا احترام پتے زمانے اعتراض دا رہے دا با ترجمہ نہیں دا با تحریف ہے ذکر دا واحد مخاطب یا دا واحد غائب مانے جتا پا جمع غائب یا جمع مخاطب کے گئے یہ تو سوک احترام نہ ہوئی نہ شریعت دے احترام مونگ پاون کلی ہو قرآن مجید کی جکرہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارہ کے راشی نو ٹول مفسرین چکم دے جمع سر امانی گئی ڈاکٹر سہیل زمان مرگرتا ہو کہ چاہو تو صحیح ہوئے ہوئے ما تو صرف یہ کتاب معلوم و تدبر قرآن کہ دا ہزار ہے اختلافات باوجود دا اگر ترجمہ کے دا مسئلہ نشتا کہ لفظ دا واحد راگا لے اگر واحد استعمالی کہ تصنیہ دا اگر تصنیہ استعمالی کہ جمع دا لفظ جمع استعمالی نبی آگا ما تو اول چے کہ تفہیم القرآن تو گورے پہ دے نظر نہ پہے کم ترجمہ دا غشان در مطلب دا مائل ہم کے نوازے کہ جمع تا یہ ترجمہ دا پہ دے نظر نہ دیکھ دے جاتا دے زیون کے دا خبر آگا تماؤ کہ زمان خلق بدے تا بے احترامی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احترام تعلق دے دے سرے اور دے احترام دا رسول نہ بغیر سڑے مسلمان پاتے گی نا دا مونگ دے احترام خبر نہ گو خبر مونگ دے دیکھو چھے دا قرآن مجید دا لفظ ترجمہ سنگ ہوگا سو شرط دالے آیا اخپل پختو عجمی تعبیر سرے ہو کم د مینې په رنګ کې چې د واحد نه جمع سیغه جوړه شي چې ډسکشن کېده کېده بیا علما به هم پوه شو نه هغې ویل چې دې خبره کې وزن شته ما دې کې ډېر وزن دی چا دې ته سوچ نه دی کړ او تحریف راځي د قرآن بل لایې چې قرآن مجید کې تاسو وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د جمع سیغه راغلې دي وعلمک ما لم تکن تعلم وعلمکم چرته ویلی چه ما لم
قرآن کو مفرد سے ہوئی دا عجمی یو عزت منگا یو کڑا ہے بس عربو کدا شیری تھا تو ٹھیک دے احترام سر دے تعلق دے یا نرے دان لمسل دا خدا پدے پہلو سوچ پکارے چا آیا دا منگا ترجمہ کو او کدا تحریف کو فقلتو ما لکا عن فلانن دا صحابی پیغمبر تا دا خطاب واحد مخاطب سیغا دا ما لکا جمعی سیغا ہونا دا کدا احترام وی یا نه وی نه بیا صحابی ول نه اختیار دا دا عجمی احترام نه یعنی شریعت کدا سے احترام نشته جتا سو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تا صیغه د جمع منصوب کی سما دا مطلب نه دی حرام دی خو ترجمه وخت کې سره خیال ساتي چې ترجمه وخت کې د واحد ترجمه دی په واحد سره وشي د جمع غره جمع سره وشي ته تسنیه غره تسنیه سره وشي خبره به سمه فواللہ انی لا راہ مومنا فقالا او مسلمہ بے تنبیہ راگلا ثم غلبنی ما اعلم منہ فعد لمقالتی درہم دلوانے میں خبر ہوئی دے دگورا نبوی منحج ہوئی سمرا زبردست ذات تک نی تندی کی گنجی را دی لکھ افغان اخکا رکھئی او دا کشر غلطی جی گندے بار بار اوری اسلام اس کئی وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا سعد بيا ما تقول سعد اني لاعطي الرجل وغيره احب الي منه استاسه مطلب ده چې دا کوم خلق له څه شی ور کوم نو دا ما ته محبوب دي دا چا مقابله کې چل نو ور کوم دا ما ته محبوب هو نه محبوب ما ته هغه چا ما محروم ساتو یعنی داتا تے سوچ در گئی چیز چالت سو شے ورکوم زکاة نبرخ ورکوم دا عشر نبرخ ورکوم دا غنیمت نخبر ورکوم برخ ورکوم تو چالت چی ورکوم دا ما تا محبوب ندے دا چاپ مقابلے کے سوک چیز محروم ساتھ انی لعوتر رجلا زخامہا یو کسل سو شے ورکوم وغیرہ احب ویلی من او دا غن علاوہ کم سلے چی ما پریخ دے اگر ما ته زیات محبوبی خدا چلے چې ور کوم ولی ور کوم ته په حکمت څه پوهیږي تا سره هغه د ایمان فکر ده صرف او ما سره دی د آخرت فکر ده ما دا الله یو پوهه راکړې ده هغه دا چې دا یو سړی دا د مؤلفۃ القلوب نه ده نو که زه د ایلاف قلبی د پاره دلته څه شی ورنه کوم نو دی ځي مسله بربادی آخرت تباہ کی جان لا جہنم تزی اور دا سوک چے محروم ساتم تو دے ما تا معلوم دے جدے قوی دے مستقل مزاج دے کسور نکم نو دے دین نپری دے خام خواہ دا مشر پارا خبر اعتراض مکہ ہوگا ایک سوچ ہوگا یا خدوس زنے مانے خلق دے گا نا اگی تو مشر نزانہ کہہ رانہ کری خاص کر زمانگ دا نیوی بینے چے گم دا اگی خیال لائے چے مونگا دیر لوی خلق یو زمونږه سوچ ډېر بل شان ده او هغه خلق چې هغه د زمانه غلان زل وشلې دي مشران هغه غیر اس نه کوي تاسو مو کوه دا غی تجربه ډېر ده پوی ډېر ده ستا د عمر امر به هغه تجربه یې ته خو به یې هغه خو یې تک دا فکر پیدا کړل دا کوم لږه زه پیسې ورکوم عطایا ورکوم زکات نبرخ ورکوم داول ورکوم خشیت ان یکبه الله فی النار پدے یار ورکوم چې اسے نہ اللہ پڑ مخے پور کے ون ور دے سم مطلب مالفۃ القلوب نہ مالفۃ القلوب لبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکات نبرخ ورکول قرآن کی ویلی لکھا ول مالفۃ قلوب اگر کیا غی مالداری اگر کمالداری اغیل د زکات د مد نه خرچه پدې پکار دا چې هغه خلق خپل آخرت هم تباہ کړي دیکھیے او سیاسی مسله هم راځي هغه دا چې دا خلق د مسلمانانو د علاقو د پاره خطره هم جوړې دي تو دی لاس کے ساتھ ال پکار دی دې د پاره چې دی چرته بل چا سره سودا ونه کړي دیو جبان دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی کم دے اگر سے چلو کو
جعیل چې کوم دی رضی اللہ عنہ هغه محروم پاتې کو او نور خلق لوي زکات نه عطیات اور کو تاسو بیا تفصیلات د حدیث ګورې مدل ته کې حافظ ابن حجر اسقلانی رحمه الله 81 صفحه باندې لیکلی دی یہ ودا لیکلی دی چې فيه الرد على غلات غلات المرجع في اکتفاهم في الايمان کم غالیان مرجع چې کوم دی اغي ایمان سے تویل دے نطق باللسان تویل دے دا حدیث باغی رد دے ترکے میں چیدے سڑی پزلے کی ایمان دے نیوا دے پخلے مانے سڑے مومن کی گینا اب یا نور ایمان ویلی دی چی پدے کہ دا فیدرہ دا فیدرہ دا فیدرہ پا اردو کے فقہ الحدیث باندے یو کتاب دے مختصر ہوندے اگر دو مولانا اکبر علی رحمہ اللہ دے کم چاہے تقی عثمانی استاد دے اور کوٹا کو میرے ساتھ ہے فقہ الحدیث بنوں اردو کے بڑے شاہکار نہ رکھا عربی کے بڑے کار شعر کافی قصدہ سے کسان ملوشی چاہی داغا عربی ہے کتابوں نے مخت کی دی اور داغے ترجمہ قدرے ہوں کہ نشاید چلوے کارش تفصیل کے لکھے بیا دینوں لکھے اقول قولی ھذا استغفر اللہ وسال مسلم ہاں مولانا اکبر علی